اسلام آباد کې د طالبانو د سفارت پر وساتون کې برید شوای. په اسلام آباد کې د افغانستان د سفارت چې د طالبانو په ولکه کې دی د وساتون کې د ټپي کې دوه خبر ورکړل شوای دی. د پاکستان ځینو خبریالانو لیکلې دوی ته سرچینو ویل چې به وسلوال کس د توپانچې په ذریعه د سفارت پر ستون کې حمله کړې او بیا له هغه ځایه تښتېدلی دی. ویل شوي په سفارت کې د طالبانو کارکوونکو دغه موضوع د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت سره هم شریکه کړې ده. په وروستیو ورځو کې ګڼ کسان په اسلام آباد کې دغه سفارت ته د کونسلي خدماتو ترلاسه کولو لپاره ورځي. ویل شوي چې ټپي له لومړنۍ درملنې وروسته له روغتونه رخصت کړای شوی دی. طالبانو زیات وخت دغسې پیښې له رسنیو پټوي. بلور ته د ملګرو ملتونو عمومي غونډه د افغان ښځو ستونزو ته د جدي پاملرنې غوښتنه وشوه. د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ کې د افغان ښځو نجونو ستونزو ته د جدي پاملرنې غوښتنه وشوه. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ښځو څانګه وایي که څه هم د ملګرو ملتونو په 8 عمومي اسمبلۍ کې افغانستان شامله موضوع ده، خو ګڼې افغان ښځې هلته حضور نه لري. دغې درې ویلې د نورو بنسټونو په مرسته یې په افغانستان کې له څه باندې 500 افغان مېرمنو سره خبرې کړې او هغوی غوښتنه لري چې نړۍ د ژوند په کړاوونو ځان وپوهوي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښه دوستۍ.